د قران ژباړه. لایق د سنا خالق د دنیا د قران مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك د منار اسلامي راديو قدرمن اوريدونکو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته درنو اوریدونکو دا د قران کریم د ترجمې خبرونه ده. نننې درس زمونږه سوره نحل شپاړسم سوره ته ترتیب مصحفي کې او یو سلو ننسم آیات شروع کیږي. په دې آیات کریمه کې ترغیب د توبې ته او بیا وروسته د ابراهیم علیه السلام پنځه صفات ذکر کیږي. ثم ان ربك للذين عملوا السوء بجهالة بیا یقینا ربستا هغه کسانو ته چې هغوی بد عملونه کوي په ناپوهۍ سره. ګناه کوونکی دا جاهل دی ځکه چې د هغې په عاقبت نه پوهېږي. که ده ته د عاقبت پته وي نو دغه ګناه به یې نه کوله. بجهالتین نه مراد دا نه دی چې نده ته د دې ګناه حکم معلوم نه دی بلکې معلوم دی خو لا باور او یقین یې پرې نشته نو ځکه جاهل فرض کو. ثم تابوا من بعد ذلك دې توبه وایسته وروسته د دغې خصلت نه د دغې بدۍ کولو نه واصلحوا او عمل یې وکړه په اتباع د سنتو ان ربك من بعدها لغفور رحيم یقینا رستا رستا لدینا خامخا دے بخون کو میرا بان. نو ترغیب لے توبی تا کد تاسو نا بد عملو نو اوشی نو پکار دا چه تاسو توبو باسی او اصلاح دا عمل و کئی دا توبی سرا سرا اصلاح دا عمل دا ضروری دا نو دا داغی نا برستا اللہ تاسو تا بخن کئی او پتاسو بخبر رحم کئی. ان ابراهيم كان امتا قانتا لله حنيفا اوس د ابراهيم عليه السلام واقع راوړي او داغه پنځه صفات دا د دې د پاره چې ابراهيم عليه السلام مکه والاو نسبت کو چې مونږه په دین ابراهيمي او هغه زمون نیکه دي يهود نصارا هم هغه ته نسبت کو نو اوس داغه صفات ذکر کړي چې ستاسو پلار خو پوخ موحد و نو تاسو هغې پسې ولې نه ځئ اخو مشرک نه و تاسو ولې شرک کوئ. ان ابراهیم کان امتا یقینا ابراهیم علیه السلام دی یو امت قانتا لله تابعدار د الله حنیفا پوخ موحد و امت نه دی یو شخص و خو داسې مضبوط لکه یو امت او امت مانا پیشوا دیو پیشواو او تابدار دا احکام دا اللہ عجیزی که انکی واللہ تا او دی مائل دا دیانو باطلون ولارو پا توحید باندی کلک ولم یکو من المشرکین او نو دید مشرکانونا اشاره دا چه تاس خو مشرکان استی نو بیسنگ ابراهیم علیہ السلام تا نسبت کوئی دخبر دین او وی و امداز مون نکه ده و مون داغا اولاده ای شاکر اللہ نعمه ده شکر کون که دا اللہ ده نعمتونو نو تاس خود اللہ پا ده نعمتونو ناشکری کوئی او شکر دا اللہ ده نعمتونو سده دا اللہ بندگی کولا غیوازی دا اللہ بندگی کولا نو تاس خود اللہ شکر گزار نیست ایزر کچی دا غیر اللہ بندگی هم کوئی اجتباهو اللہ ورکڑیو دلرا وهداه الى صراط مستقيم
او هدید کړو دتا د لارې نیغې په سمه لار روانو. واتیناه فی الدنیا حسنه او موږ ورکړو د لرا په دنیا کې ښایسته زندگی د طاعت. وانه فی الاخره لمن الصالحین او یقینا دی وی په آخرت کې د کامیابونه. په آخرت کې دا د صالحانو نه دی د کامیابو نه دی، آخرت کې هم کامیاب دی. ثم اوحینا الیک ان اتبع ملت ابراهیم حنیفا، بیا موږ وحی وکړه تا ته پیغمبره چې ته تابعداري وکړه د ملت ابراهیمی حنیفا، چې دی پوخ واحد دی ولاړ لک لک په توحید باندې. نو ابراهیم علیه السلام ملت خو هغه ملت دی او هغه دین دی چې دی نبی ته امر شوی دی، وحی ته شوی ده چې ته د هغه تابعداري وکړه. نو زمونږ دین عین هغه دین دی چې کوم د ابراهیم علیه السلام هغه برعت کړی و د ټولو مشرکانو نه. نو دارنګې د زمونږ نبی ته او دې امت ته هم امر دی چې د مشرکانو نه برعت اعلان کوي بیزاری. نو په ټولو اصولو کې دا دین د هغې موافق دی په واحد الله سره چې الله ورته وحی کړل چې د هغه تابعداري وکړه. وما کان من المشرکین، نو دی د مشرکانو نه، دا بار بار راوړي. په دې کې اشاره ده چې تاسو خو دعوه کوئ خو مشرکان دی، اصل یو هغه مشرک نه و، هغه خوب موحد و. بیا بله شبهه دا وه چې اے نبی ته څنګه د ملت ابراهیمي دعوه کې ملت ابراهیمی باندې منګه ځکه چې په ملت ابراهیمی کې د خالی ورځ تعظیم او د عبادت وا، او ته خود جمعې ورځ عبادت د پاره تا غره کړې ده. نو دا غي جواب انما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه، یقینا ګرځولې شوی تعظیم د ورځ د خالی لازم ګرځولې شوی او پرس پرې شوی پاغه کسانو باندې چې اختلاف یو کو پاغه کې هغه داو چې الله تعالی یعنی په دوی باندې پاتہ کې د ورځې تعظیم لازم کړو او ویل چې ورځ غوړه کوي، خو زما په دې باندې د جمعې ورځ غوړه ده. نو دوی له پکارو چې خپل رضای موافق د رضا د الله ګرځولې وي، دوی ویلې وي چې بس زمنګم د جمعې ورځ اختیار کړه. نو دې يهودو د خالي ورځ اختیار کړه د عبادت د پاره، او بیا نسوارو د یکشنبه ورځ د اتوار ورځ دې هغه اختیار کړه. نو دا اختلاف پکې وکړه. او دویم دا نو اصل کې نه غوره د جمعې ورځ وا خو دې اختلاف وکړه خالي ورځ کړه، او یا د خالي د ورځ تعظیم خو دې لازم شوی و خو دې اختلاف وکړه په هغه کې خلاف ورزي وکړه، هغه حکم مات کړه د خالد ورځ عظمت مراعات نکو. و ان ربک لا يحكم بينهم يوم القيامه، او یقینا لبستا بخامخا فیصله کوي په ما بین د دوی کې په ورځ د قیامت کې. فيما كانوا فيه يختلفون، فاغه شکې چې و دوی اختلاف کوو. نور د فیصلو را روانه ده. ادع الى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة، ترغيب دعوت دعوت كوت لا رد ربستاتا الله تربت دعوت كوا كل الى الله رازيك الله تربت دعوت كوا كل الى سبيل ربك لا رد ربستاتا طول يعني مستاق او معنى مفهوم يهودي چه قرآن و حدیث تا دعوت دا اللہ دین تا دعوت اللہ تا دعوت دا ټول یو دی. نو لار دا رفستا تا نینی دا اللہ دین طرف تا دعوت کوا، قرآن و حدیث تا دعوت کوا بل حکمت پا خو او قوی دلیلونو باندیم. حکمت اتقان دا علم او عمل تا ویلے کی گی پا قوی دلیل باندی خپا خو او پورا دلیلونو پیش کوا. مول موعظه الحسنه او دارنگی په خسته و عصره چې پاغه کې بشارتونه زواجر او تخویفات پکې. نو کله سره ویر ورشي د جهنم نه او د جنت د پاره زیر ورکړي شي نو دا ډیر اثر کوي. وجادلهم بالتي هي احسن،
او جواب ورکوه دوی ته د دوی د شبهاتو او د دوی د خبرو په هغه طریقې سره چې هغه ښایسته ده. نو کله چې دعوت هغه په دلیل سره او دارنګه دغه شانته اثرناک واز هم ورسره ملګری او قناعت او جوابونه هم په ښایسته طریقې سره نو واقع چې دغه دعوت اثرناک دعوت دی. ان ربك هو اعلم بمن ضل عن سبيله يقينا لابستا دا خو پوی دی پاره چا چاغه بلار کیږي د الله د لارې نه او دی د الله د لارې او هو اعلم بالمهتدين او دا الله خو پوی دی پلار مندون کو باندې خدمت دې ته نه وای چې ته حق ما بیان وا او پټ خلو وسېګا ځکه یو ځای کې به ته تپوسو کې چې لکه دلته دا شرکیات دي او بدعات دي نو تاسو چې دې څه دعوت نه دی کړی وای اوس یې به مونږ حکمت نه کار اخلو. نو حکمت دې ته وایي چې ته بالکل حق مه بیانوه دا غلطه خبره ده. حکمت نه مراد په دلیل سره خبره وړاندې کا او دارنګه موعظه حسنه په خاصه طریقه واز وکړه وجادلهم بالتي هي احسن په خاصه طریقه د هغوی جوابونه وکړه او وی سره مباحثه وکړه په ښه طریقه. نو دې یو دام راځي چې هغه مسلو بیانول په کار نه دي چې هغې ته ضرورت نشته او په سخته وینا سره هم په کار نه دي. ښایسته وینا نرمه وینا سره وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به او که چېرته بدله اخلئ تاسو ولې په دغې دعوت کې دغه جنجالونه پیښیږي څوک به کنځلې وکړي څوک به وارونه وکړي نو که تاسو بدله اخلئ نو بدله واخلئ په مثل د هغې چې تکلیف درکړی شوی دی تاسو ته هغې سره. نو که سړي تا ته ویلي خبیثه نو تا ته جایز دی چې ورته ووایې خبیث دی دا بالمثل شو خو اضافه د دې نه زیاتې کنځلې او بدرد نو تا ته جایز نه دي. ولئن صبرتم لهو خير للصابرين او که صبر وکړئ هیڅ بدله وانخلئ نو دا غوره دی دپاره د صبر کوونکو. واصبر وما صبرك الا بالله او صبر کوه او صبر ستا مگر په توفیق د الله د الله نه مدد غواړه چې الله ته صبر راکړي ځکه دغه صبر کول ستا په اختیار کې نه دي که الله تعالی توفیق درنه کړي. ولا تحزن عليهم او تمغم دین کې غو په دوی باندې حضور هغه غم دی چې هغه د اظهار وکي اظهار خلکو ته مخلوق ته مکوا ډیر افسوس مکوا د دوی په عدم ایمان باندې چې ولې ایمان نه راوړي. ولا تکو فی ضیق مما یمکرون او تمکی گا فتن سیگی داغینا چی دوی کم چلونا جوڑی آغینا سینما تنگوا ان الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون يقينا الله له ملګر را کسانو چاوي تقوا لري د الله لريږي او هغه کسان چې دوی دي خیسته عمل کوونکي بس الله چې دې ملګر دي نو لاغې دې چلونو پرې ګون نسيريږي او ځان تنسي کېږي. بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. سورة النحل ختم شو دادة سورة يسرى ديتا سورة يسرى وي سورة بني إسرائيل هم برتواي سورة أسرى ندا أولسم سورة دي دادين أشبال سورة نمخكتير شو فاتحه بقره آل عمران نساء مائده انعام اعراف انفال توبه يونس هود يوسف رعد ابراهيم حجر نحل داده سوره اسراء په دې سورته کې د مخکري سورته په شان ته د شماره دلایل دي په وحدانيت د الله باندې او بعضي واقعات ذکر کوي سابقه د پاره د تخويف چې هغه د الله نه فرمانی کړي و نو الله دنیا کې په عذابونو راوسته نو کتا سے او کئی نو پتا سو بم اللہ عذاب راولی سبحان الذي اسرا دیتا واقعا دا اسرا ام وائی اسرا واقعا او دارنگی دا معراج ام وائی اسرا
دغه د شپې بوتلو ته ویل کیږي چې الله تعالی دې د بیت الله نه بوت مسجد اقصا پورې. نو دا واقعا د تګ دا معجزه نه وه، ولې چې دا ډېر لرې سفر دی او د یوې شپې په یوه حصه کې د دا کار وکړو، نو دا یو معجزه وه. او بیا د هغې نه بله ختل اسمانونو ته، هغې ته وایي معراج. نو هغه هم ثابت دی په صحیح احادیثو کې، د هغې ذکر دی او تقریبا د څلوېښتو صحابو نه هغه نقل دی. نو دا ګویا کې په تواتر سره ثابت دی چې معراج. نو اول دی په یو براق باندې بوتلی شو د شپې، نو بیت المقدس پورې، او بیا د هغه ځای نه مره وخېژولی شو اسمانونو ته، ورته هر هر اسمان کې د بیل بیل پیغمبر سره ملاقاتونه وشو. او بیا چې دی مره وخته، او هلته الله تعالی هغه ته پنځه منځونه ورکړه، اول پنځوسو بیا پنځوسو، او دارنګې د سورې بقرې هغه آخرني آیتونه ورکړه. نو دا واقع ده. نو دا قسم په شپه د یوې حصه کې شوی و، خدای په دې معمول و چې دا بیان کې خلکو ته اظهار کړي. او مقصد په دې کې د ده، یعنې د نبی و، چې د ده نبوت عامو ټول امت ته، چې د ده یقین ښه پوخ شي او موږ ته داسې د ده خبرې وکړي چې جهنم شته، جنت شته. ولې ده ته بره دغه جهنم هم وښودلی شو، جنت هم وښودلی شو، او غټ غټ علامات د قدرت د الله هغه ته وښودلی شو. نو په پوره یقین سره یې عمر ته د دې نه خبر ورکوو چې د ده یقین ښه پوخ شي. سبحان الذي اسرا بعبده، سبحانه، پاکي د الله هغه ذات لره چې بوئ ته بنده خپله د شپې. لیلا نکره ده، یعنې په یوه حصه د شپه کې. او بل دا معلومه شوه چې ده ته الله تعالی ډېر غټ شرافت او کرامت ورکړ چې دی بوت بغیر د اسباب او آلاتو نه، کوم چې نن موجود دي، دونه لرې مزل وکړ په لږ وخت کې. او ده ته دغه وخت کې څه وایي؟ بعبده، نو اوچته درجه د ده هغه عبدیت دی د الله تعالی. لیلا په یوه حصه د شپه کې د مسجد حرام نه الى المسجد الاقصى، مسجد الاقصى بيت المقدس الذي باركنا حوله وغان شمن بركتنا اچولي چاپير داغينا لينو يوم من آياتنا لذي لفارا چورو خيود تمن دا اغنخو دا قدرت زمنگا دا الله تعالى دا توحيد او دا قدرت نخي ورتورو خي. انه هو السميع البصير، يقينا دا الله دار اولدوكي دار. واتينا موسى الكتاب، اول كلم موسى عليه السلام تا كتاب، وجعلناه هدى لبني اسرائيل، او قرزول من غير را هدد دفار لبني اسرائيل. خبر فكي داوا اهم مقصد خلاصه داوا الله تتخذوا من دوني وكيلا، كمن سي ما سوى زمان زموارا ذرية من حملنا مع نوح. اي اولاد دارچا چمن سوار کړي وای د نوح عليه السلام سره پښتای کې. انه کان عبدا شکورا، یقینا او د بند شکر گزار. نو تاسو اند د اولادې استای دې کې دوه خبرې مهمې مقصود دي. یو دا چې ستاسو په نیکونو باندې موږ احسان کړی دی، هغوی له نجات ورکړی او د نوح علیه السلام سره په کښتۍ کې سوار کړی. دویم دا چې نوح علیه السلام شکرګزار بنده و، نو دغه احسان په سترګو کې ونیسئ، دغه احسان مه هیروئ. او د نوح علیه السلام شان چې هغه یو شاکر بنده و، نو تاسو هم شکر وباسئ. ولې شکر کوئ؟ د الله نوح علیه السلام هم د الله تعالی شکرګزار بنده و، دا ستاسو نیکه دی. وقضينا الى بني اسرائيل في الكتاب، او من خبر ورکړو بني اسرائيل ته په کتاب کې. وقضينا فیصله موږ ورلېږلې وه، نو خبر هم ورکړو بني اسرائيل ته په کتاب کې، نه په تورات کې. خبر هم ورکړو څنګه؟ لتبصرن في الارض مرتين، چې خامخا به تاسو فساد کوئ په ځمکه کې دوه کرته. ولتعلن علوا كبيرا، لوی بکوی لوی غټا. نو فساد شه دی چې هغه خلاف دی د شریعت نه،
د شریعت د موسی علیه السلام نه به تاسو دوه طرفې خلاف ورزي کوئ. فاذا جاء وعد اولاهما باسنا علیکم عباد لنا، پس وخت کې چې راشي هغه وعده ولنۍ د دې دواړو فسادونو، نو مونږ اولېږه په تاسو باندې بندګان زمونږ، او لباس شدید چې خاوندان د جنګ سختو، فجاسو خلال الديار فسنا وتلاوي من دكورنوتا وكان وعدا مفعولا او دد وعدا دالله كريشوي نويدا جالوتيانو چه بودي مقرر شويو ظالمان باجينو كلا چه دي يعني رستا شرك راغي دا موسى عليه السلام نرستا او بشركياتو بانده اختشو او ظلمون او گناهون شروع کرو، نو الله ظالم باچا چې په مقرر کې چې هغه جادو تو چې هغه واقعا مخکې سورې بقره کې تیر شوی دا سوم مرادنا لکم الکرت علیهم، دې من واپس کړه ستاسو لپاره غلب په دوی باندې، وامدنا کوم به اموال و بنین او زیت پرتا سره مالونه و اولادونه، وجعلنا کوم اکثر نفیرا او وګرځولې من تاسو ډیر په اعتبار د نفرو سره دیر نه پرندل درکړه. نو دغه غلبا بیا کله چې داود علیه السلام یې هغې سره جهاد وکړ او هغه جالوت یې قتل کړ، نو د دوی بېرته غلبه راغله او وخت یې راغی مخکې تیر شوی دی. ان احسنتم احسنتم لانفسکم، که چېرته تاسو نیکي وکړه ښه عمل یې وکړ، نو دغه نیکي دپاره د فایدې د ځانونو ستاسو ده، نو خم د پاره د خپل ځان دی، ولې چې د هغې بده ستاسو نفس ته متوجه ده. وإن أساتم فلها، او که چېرته بد وکړه تاسو نو هغه هم د دغې نفس لپاره دی، وبالې په دغه نفس دی. وإذا جاء وعد الآخرة، پس کله چې راغله هغه نیټه د وعدې وروستنۍ د فساد، لیسوءوا وجوهکم، نو موږ مقرر کړو په تاسو باندې ظالمان پاچین د دې لپاره چې وران جار کې مخونه ستاسو بد کې مخونه ستاسو، ولې چې تاسو باندې کله چې په یو چا ډېر غمونه او تکلیفونه راشي نو رنګ یې بدل شي. او یا وجوهکم، نه مراد د دوی مشران او سردارانو، هغه ورله بې عزته کي، وليدخلوا المسجد كما دخلوه اول مره، او د دې لپاره چې ورننوځي ورداخل شي مسجدونو ته لکه څرنګه چې دی داخل شوي و اول طرته، نو مخکې چې دی پجاسو خلال دیار میندو کورونو ته نه وځي دپاره د تالاشۍ کولو، او دلته جوماتونو ته نه وځي دپاره د شرک او بدعات، بس دلته هغه جوماتونه دوی ته قبضه کړي، او یا دپاره د خرابولو. وليدبروا ما علوا تدبيرا، دوی دپاره چې دوی برباد کړي تباه کړي هغه چې وسې برشي دوی پی غالب شي په پورا تبا کولو سره. وای دا دویم کرته چې دوی باندې وخت نصر باچا مقرر شو، نو دوی داسې ذلیل کړه. په دې کې اشاره ده دی امت ته هم چې هغوی باندې الله تعالی یعنی دوه کرته چې هغوی مخالفت د شریعت کړو، نو ظالمان باچین په مقرر کړ او هغه شانته ذلیل او برهم درهم کړه. نو که تاسو دا کار وکړئ نو تاسو باندې به هم ظالمان باچین مقرر شي او ستاسو حریت به ختم کړي او برهم درهم کړي، لکه افغانستان باندې یعنی چې یو کړی تي روس راغی بل کړی تي امریکا راغی، نو دا ظالمان باچین و کافر، نو بې عزتۍ او تالاشۍ د مسلمانانو د کورونو کولې او د دوی جماعتونه هم خراب کړل، نو دوی له پکار دی چې د الله د شریعت نافرمانی پرېږدي او دوی خپل دین ته توجه وکړي، نو الله به د دغې اغیارو ظالمانو کافرانو د ظلمونو نه بچ کړي. نو دلته اوس په دې آیات کې عسی ربکم بیرته دوی ته یعنی ترغیب دی چې د الله دین ته راواپس شئ تر څو چې الله تعالی تاسو نه دا عذابونه اوچت کړي. عسى ربکم ان يرحمکم، امید دی په د رب ستاسو نه، قریب دی رب ستاسو چې رحم وکړي په تاسو باندې، که چېرته تاسو
پخبر دین باندې کلک شو وین عدتم او کچیت تاسو واپس شوئی کپر او شرطا ناروا او ظلمونو تا عدنا نمون بواپس شو عذاب در کولو تاستا بیا بدر باندے نور ظالمان باچین او کافران مقرر کو وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا او من غرزول دے جهنم کافران لران جلخانا ان هذا القرآن یقینا دا قرآن یهدی للتی هی اقوام دا خودنا کئی اغت رخیتا چغدا مضبوطا درستا و نیغا ویبشر المومنین الذین یعملون الصالحات او زیر ورکی دا قرآن اکسانو تا چاوی عملون کئی فیتباد سنتو ان لهم اجرا کبیرا چیز دوی دفارد اجر لوی وَأَنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ أَوَاكَ سَانْتِ مَانْ لَرِبَ آخِرَةُ أَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ الْإِمَامَ مَفْتِرْ كَرَدِ دَدُوِي دَفَارَ عَذَابَ دَرْنَاكُ وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرُ أَوْ بَلِي إِنسَانْ عَذَابْ لَرَا وَالِي إِنسَانْ عَذَابْ لَرَا پشان دا اختنی دا خیر لرا نو اللہ دا دا خیر دو علان قبلی او دا عذاب نو وکان الانسان عجولا او دے انسان تادیناکو وجعلن اللیل و النهار آیتین اس دلائل اللی عقلی ف قدرت دا اللہ و وحدانیت دا اللہ او منگر دولی دا شپا و رد دو نخی فمحونا آیت اللیل وجعلنا آیت النهار مبصرا پس من محوکو اغا نخد شپی او گزوری دا منگا نخد ورزی مبصر رناوالا لیتب تغو فلم من ربکم دلیل پارا چولت ویتاس میربانی دا جانب در افسلاسون ها و دنیا پا دورزی حلال رزق طلب کئی کس بکارو کئی ولتعلموا عدد السنين والحساب او دليل فارا شو بجني تاسو پوي شي پشمار د کلونو والحساب او د شپې او د ورځې او د میاشتو وكل شيء وصلناه تفصيلا او هر شي من واضح کړی دی هغې لرا په پوره وضاحت سره وكل انسان الزمناه طائره في عنقه او هر انسان لازم کړی دی موږ د لرا طائره عمل دده اور میږ دده کې ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا او رو بباس من دلرا فورز دا قیامت کی کتابون چه دے باسر یوزیشی منشورا و خورور بئی پان اور اول تب ماجت نئی او دا بددن بندم نئی توائی رہو یو مانا خدا چه عمل دد ان دا عمل نامد چه دے سوائی اغب کلی کلی کی گی او پورت دا قیمت کے با اور تلاش کے ور پیشی او یا توائی رہو نا مراد اغا قسمت دد دے چه ار انسان سر دا اغا قسمت دا سے لازم دے دا اغا پور میک کی دا اور میک کنائی دا لزوم ندا دا عرب پا قائدہ کی چه دے تا بخت تم وائی ار انسان سر اخپل بخت این لازم دے دا اغا پا سٹ کی اچولے سوے دے دا اغا دا شقاوت او دا سعادت او یقرا کتابک ارتویلے کی گی با چولو لا کتاب پل دے کپا بنفس کلی اوما علیک حسیبا کافی دے نفس تا نن رضی پتا باندی حساب کون کے زخپل ازان سر پخپل پیسلہ و حساب ہوگا من احتدا فإنما يهتدي لنفسه ارغ سوک چه هدیت قبول کی یقینا دے هدیت قبول ای دفار دفائده دفل زان ومن ضل فإنما يدل عليها اور سوک چه بلاد شی نو پس یقینا بلاد کی گی او اوبال پم دغ نفس بانده دے ولا تدرو وادرتن وزر اخرى او نشی بارا ولی یو بار اون کے بار دا بلچا ار شابا دخپل گنا پیٹے پا خپل شابانی پشا کڑی سوک چا سرا دو گنا پیٹے نشو چتا ولے چکو مکور سرا ہو کی
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا او نلمنگ عذاب ورکون کی تردی چه من قولی گو رسولو نو عذاب نورکو پا دنیا و آخرت کی یا رسول ولی گو او یا دا رسول ادبا تابداران پا دعوت کی و اذا اردنا انو لکا قریتن امرنا مترفیها او کل چه من ارادو کو چه حلاک کویو کلی نو من امر حکوم مالدارانو دا غیتا پتات کولو ففاسا کو پیها نو دی نافرمانیو کی باغی کی او بدا مانا امر نامنگا دیر کو مالدار نو چه مالدار دیر سی نو آگوی پی سک شروع کی فحق علیہ القولو فدم مرناها تدمیرا فسابت شی باغی باندی وانیا دا عذابو بس حلاک کمم آغی لرا فحلاک اول سرا وکم اهلکنا من القرون من بعد نوح او سمر حلاک کردی دی من دا پیڑویونا فست نوحنا دیرم حلاک کردی دی وکفا بربکا بدنو بیبادی خبیرم بسیرا او کافی دی ربستا فگناونو دو بندگانو قرباندی خبردار لیدون که من کان یرید العاجلتا عجلنا له فیها بدل عمل خپل کی خپل عمل باندی دنیا غواړي نو من ورکو دلرا په دې دنیا کې ما نشاء لمن نريد او چې من غواړو او د بار دا چا چې من اراده کوم دا نشه څوک غواړي هغه ورکو او چاله ورکو بس چې منګه وواړو او د چا د پاره وواړو ثم جعلنا له جهنم به ګرځولی دی مونږ د هغه د پاره جهنم جهنم بله مقرر کړی دی یصلاها ملموما مدحورا چې دی به ورته داخلیږي بدحال رټلی شوی ومن اراد الاخرت او هغه څوک چې غواړي اخرت اراده د آخرت لري وسعى لها سعيها او کوشش کوي د هغې دپاره هغه سعی چې موافق ده د آخرت د ګټلو دپاره وهو مؤمن او د یوې مؤمنه نو شرایط یې ولهکې کېښودو ولې جنت هر څوک غواړي خو جنت غواړي خو د هغې جنت د غوښتلو موافق عمل کوي او په اساس د عقیدې د توحید وي وَأُولَٰئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا فَزَدَا كَسَانَ دے عمل دو دوی قبول کرے شوے کلن نمیدو هاولائی و هاولائی طول اواریو ورکو منگا دے دنیا پرستو تا و هاولائی او دے دندارو تا من آتو آئی رب بے دا بخشش در افستانا دنیا من طول لورکو دندارو لورکو دے بیدنو لورکو وما كان عطاء ربك محظورا او نه ده بخشش در اوستا بند پلی شوی نو کافرو باندې الله نه ده بند کړی چې په ورځ د قیامت کې ونه وایي چې یا الله تا مؤمنان را دنیا ډېره ورکړې وه د هغوی وزګار ستا بندګۍ ته مونږ له بندې راکړې وې نو چې مونږ ستا بندګي کوله که نه نو دغه حجت نشي نیولی انظر کیف فضلنا بعضهم علی بعض وګوره څرنګه بهتری ورکړل من بعض د دوی ته په بعضو وللآخرتو اکبر درجات و اکبر تفضیلا او خامخا آخرتو د غټو درجو والا دی او ډېر لوی دی په اعتبار د غوره والي سره د آخرت ډېرې اوچتې درجې دي نو د هغې د حصول کوشش وکړئ لا تجعل مع الله الها آخر ما ګرځوي د الله سره کار ساز بلو فتا فلا مزموم مخذولا کنه ناس په پاتې شي بد حال شرمنده کړې شوی مزموم خلق بندر باندې بد وای او الله باندې مو شرمای وقضا ربک الله تعبدوا الا اياه او فیصله کړی دا راستا یعنی حکم کړی دی چې تاسو بندگی مکوئ مدم دی والله و بالوالدین احسانا مور پلار سره احسان کوئ اما یبلغن عندک الکبار احدهما او کلاهما او که چیرته ورسیږي
دتا سرا بڑاوالی تیو دی دوارونا و یا دوارا فلا تقل لهما اف نموی و دی دوارو تا کلمه دو فور دا دزبتنگی کلمه دا ولا تنهرهما و میراتا و قل لهما قولا کریما اوی و دی دوارو تا وینا عزت مندا دا دا عزت الفاظ دی چه آبی او نی او دادا دا سی فلارا واحفظ لهما جناح الذل من الرحمه او تلک دی دوارو تا وزر د ذلت من الرحمه د شفقت د وجنا نه د عبادت وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا دعا ورته کوه وی وی رب زما رحم وکړه په دې دواړو لکه څرنګه چې دې دواړو تربیه کړل زما په حالت د وړوکوالي کې ربكم اعلم بما في نفوسكم رب ستاسو خو پوه دی په هغه چې په نفسونو ستاسو کې دي ان تكونوا صالحين كچيت استتاسو صالح فانه كان للاوابين غفورا فسقنا عند الله دادا تبارا توبة كونكو فخنكي وآت ذا القربى حقه وورك اخبروان تحق داغي والمسكين مسكين تا وابن السبيل مسافر تا ولا تبذر تبذيرا او خرچا مكوي بيزي خرچا كولو ان المبذرين كانوا يخوان الشياطين یقینا بدر کون کی زیتی کون کی دادی ورون دا شیطانانو وکان الشیطان لربه کفورا دے شیطان پل رب لرنا شکریان درنو اور ادن کو ننننی ترجمہ ہم دوب روان تربل اخبرون مو پا اللہ سپارم وصل الله على النبي وآله وسلم دوزخ دیکھ جنت دارن پرنگ نعمان بستان چی والار دی اسمان سپ قدران بستان چی والار دی اسمان سپ قدران ہر سکڑل تا پیدا خالق دا دنیا دا ٹول مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ لائق د ثنا خالق د دنیا د ټول مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان